بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، للبيغمبر صلى الله عليه وسلم دا مبارك سيرة أو دا خيستة سيرة دا الله بتوفيق سرى دا دي دا سلسلة روانة أو ديزي بوري راورة سيدة أو نن دا دا سيرة بدغة سلسلة كي أخيراني بيان دي چه پدی که با دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کفن او دا جنازی دا منزه او بیا دا غد خخولو خبر با بیانو چه دا پس طریقه دا کارو نشیو. پا آخرنی بیان که ما دا خبر واضح کرده و چه کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دنیا ندار وفات شو نو بیا داغین بعد اولنی کار دا شو چه دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سر بیعت شو او دا یو اهم مسئلہ و زکر چه امت بغیر دا خلیفنا نیشی پاتی که دے دا خلیفہ باچا مشر حاکم دا دا اللہ یوچت نعمت تے او زکر شریعت زی پزی د حاکم او د خلیفہ او د مسلمانانو د باچا د اطاعت خبر کړی دی چې بغاوت و نه کوي، اگر کوم عدل ووي که ظلم در سره وکي او که جیلونو ته دې واچوي نو بیا به هم د یو مسلمان باچا خلاف بغاوت نه کوي. او دا کومه طریقه چې نن سبا رایج ده چه معمولی سه شه گران شی یا حکومت را شی ده و کسر مثال که ظلمو کی او داغا حق و نیسی نو بیا زی پزی دا خبری او پا مشرانو پسی کنزلی او مظاهری او پا انترنیتی ورکاو پا بلزی ورکاو دا طول آغا طریقه ده چه دا قرآن او دا حدیث خلاف طریقه ده. د مسلمانانو مشر چی دا غا پا ظلم بانی بم صبر که یو سلوی ولی نو جوابی داده چی تا یو کسی چی تا سر ظلمو شو یا دو سرو شو یا سلو سرو شو یا زرو سرو شو و کرده خلاف تی بغاوتو کو نو بیا دا ظلم زیتی گی او دا لاکو دو لاکو سرکی گی او امن و امن خرابیگی، دخل کو عبادتون خرابیگی، دخل کو کاروبارون خرابیگی، نو دمر شر مخکنو سمر چی دی خلکو دی بغاوت تلاس شر جوڑ شو. او ذکر صحاب کرام و پا آغا مشرانو پسی شاعت منزون کلی دی چی اگوی خزو المون کلی دی لکا پاو کی یو مشعور حجاج ابن یوسف تی حجاج ابن یوسف خزو المون کلی دی او لولی علماء تابعین او صحابه کرامی پا کم شهیدان کلی خوبیا هم صحابه کرامو چکم پا غٹیمو اگوی بغاوت ندے کلی زکر چی حجاج بن یوسف مسلمان دے او دا کارون ناروا دی خو کچر تر دا خلاف بغاوتو شی نو دے بیا پا دی خپل سرکشی که خور ننوزی پا دی مسئلہ باندی زمان عوام پرید بلکہ دارت حقیقت ویم زمان اکثر علماء پیم ندی پو چی دیو مسلمان باچا سحق دے پا کشرانو بانی او دا کشرانو سحق دے پا دی باچا باندی صحابہ کرامو ولی جلتی اکڑا یو کس دا سوالوں کولیشی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بے خاخ کڑا و جنازہ بے کڑا و بے بے بیعتو نا کول نا نا امت چی بغیر دا مشر نا پاتی نشی اس گوری چی ابو بکر صدیق مشر شو بیعت تا غصر ہو شو اس چی اگر سنگ وی اکشان بکی کچر تا ابو بکر صدیق مشر نوے یا بیعت نوے شو
بیا به مر سړي خپله خبره کولی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کفن په باره کې هم د دفن په باره کې هم د جنازې د منځه او نور مسلې د امت. نو چې ابوبکر صدیق مشر شو نو دا ټولې مسلې ختمې شوې. هلته موږ ټول وضاحت کړی و چې په څه طریقه باندې دا بیعت وشو او د علي او زبیر ابن العوام رضی الله عنهما د دوی خبره موږ بیان کړې وه چې دوی بیعت کړی و او څوک چې دا وایي چې دوی بیعت نه دی کړی د ابو بکر صدیق سره د دوی خبره کمزوري ده. په دې باندې موږ دلایل پیش کړو او بیعت په دوو طریقو سره شوی و. څنګه؟ نه، یو عام بیعت شوی و او یو خاص د شپې شوی و. که نه ده ته یاده مسله چې یاده ده نو بیا بیانوئ. دوه بیعتونه شوي و، یو خاص بیعت و چې هغه شپې له وشو، سبا له بیا عام بیعت په جومات کې شوی دی. خو دلته یو اشکال تاسو ته څوک پیش کولی شي چې په صحیحینو کې دا حدیث دی، په صحیح بخاري صحیح مسلم کې شته چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه سره علي رضی الله عنه بیعت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وفات نه شپږ میاشتې بعد کړی دی او دا روایت په صحیحینو کې دی. ذکر د بیا مهمه چې عالم دیني استاذ دیني کنه که ډېر د اسمان ته وخیږي او ترجمې وګوري او کتابونه وګوري او بیانونه واوري هغه وخته پورې نشي پوهېدی چې څو پورې یو عالم ترې زنګنان نیمات کړي او د ځان نه دې طالب العلم نه یې جوړ کړی. مخکې حدیثونه ښه صحیح حدیثونه پیش شو چې علي رضی الله عنه بیعت کړی، خو دلته صحیحینو کې بل حدیث دی چې علي رضی الله عنه بیعت شپږ میاشتې بعد کړی. اوله چې کله فاطمه رضی الله عنها وفات شوه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لور، چې کله وفات شوه نو دې راغی بیعت یې وکړو. نو اوس به د دې څه جواب کوو چې بعضو روایتونو کې راځي چې هغه هم په هغو ورځو کې بیعت کړی دی ابوبکر صدیق سره، او دې کې لري چې هغه بیعت د شپږ میاشتې بعد کړی دی. جواب د هغې دا دی، علي رضی الله عنه اولنی بیعت هم اکا وخی کرو کرو چی خلکو بیعت کرو دا ابو بکر صدیق سره. بیعتی سی چلو شو چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا وفات نبات فاطمہ رضی اللہ عنہ رالا او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم میراسی گوختو دا زند پارا او دا غی دا سو چو چی بزما پلار وفات شو چی دا غن سپاتی کی بای که بزما برخی التغيت دا حدیث یعنی نو رسیدلی یاتی پو دکا موقع بندی ارشیو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلا نورا ثو ما ترکناه فهو صدقا. پیغمبران چی سپری دکا پا میراس کی نپاتی کی گی وارسانی نیلی بلکہ اگر صدقی دا طول مومنان دا پارا. نو اگر حالا دا ابو بکر صدیق سر دا خبر او چیلالا چی سمون میراس، نو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اگه توی چستاسو پا دی که برخ نرسی او دقشانی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیبیانو تیموی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیبیانو تیموی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نکس پاتی شیوی دا صدقہ دا ما تی دا حدیث او ریدلے او اگه پا دی که بلکل رشتین او بلکل پا حق او بلکل پا دی که دا حق تابدارو. نو فاطمہ رضی اللہ عنہ هم انسان دا یعنی سغوسه دا غی پزلک کرا لہو دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سر خبگان را گی. حدیث کی دا خبری کول دا دا شیعگانو دا کور روایات تی او دا روافیزو چی ابو بکر صدیق راو لگی دا فاطمه دوم روالا چی دا غی پختی ما تکڑی او دا غی کور تورننو تو دا غی سر ظلمونو کرو دا آغا روایات تی چی دا دا شیعگانو جوڑ کرده شیوی روایت یو دا مؤمن زمیری نمینی. یو مؤمن دا منلیشی چی ابو بکر صدیق دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آغا مل گره چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خیری وقت پوری دا ہوئی چی دا چی ما سر کم خک کردی دی ما دا آگه جواب نده ور کرده دیر ازی او بید پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا لور سر دوم رزول مکی چی وی پختی علماتی کم زکی دا عقل دا دی شیعگانو روافظو دا دا یهود و نصارا و خرا دا دوی خبری تی او به دا عوامو تجاری
نجاك طول من قلت روايتي ها بدي خبر باني باش شوي دوي بمنس كده صحيح خبره دي ميراس بمسألة باني اگه تي ميراس دا خو صدقة دا طول نو علي رضي الله عنه بيعت کرده يو بيعت خوشه بيعت دي خبلي بي بي دا خيال ساترو دا پارا يعني سه گزاره کرده دا اگه سره دير وقت دير کرده کله چی فاطمة رضي الله عنها وفات شو ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده وفات نشپگ میشتی بات نو علی رضي الله نراغه او ده بیعت بیا نوے کو بیا نوے کو چلی چاپو زلی که سرانیشی چیره ده بیعت نو کرده بلکه راغه اغا بیعت نوے کو او ده اول ورزین اغا بیعت کرده پا دی بانیم دیر دلائیلو لکه ابو بکر صدیق رضي الله عنه با مسیح نبوی که امامتی ورکول علی بن ابو طالب بسیات و منزک ولا سنگ بیعت نده کرده وقت بزیشات منزی که ولارد او بازو مرتدین و طرف تا چی کل ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تو یو علاقیت اگیتا ویلکی ذو القصہ ذو القصہ دا والا قدم دینی تنجدی باز خلق بکی مرتد شی نو دا گوی طرف تا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تلو علی رضی اللہ عنہ وسلم تلو نو سنگ دا قصر بیعت نده کرده و گرزی را گرزی و سرو باقا بزیشات منزون و صرف دوم رده چه شپک میشت بعدی ده بیعت نوی کو چرت ده امت یا ده عام و خلق و پزرک داره نشی چه ده ده خپل خزی ده پار دیم خپشه و ده بیعت نده کرده نزکه ده بیعت بیا نوی کو چه خبر بلکل که ده چا پزرک شک و شبهی چه ختمش نو بدی سر ده طول روایت را جمع کی بلکه بدی خکول دلیل ده والا امام بی حقی و روایت روڑه ده پا دلائل النبو وکی ابو وائل رحمه الله وی علی بن ابی طالب رضی اللہ انت دوی لشو مرک پا وقت که الا تستخلیف علینا یعنی تد زن نشاتی و خلیفه نجوڑه چی مقرره که چرا پلانه بخلیفه آگوی وی مستخلف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی سوک نده خواله چی کرا وفات که دو اس سوکی نده خواله ولیکن ان یورید اللہ بالناس خیرا کچر تا اللہ دے خلق دے پارس خیر واری فسیجمعهم بعدی علی خیرهم نو اللہ بدا طول را جمع کی زمان بعد پا دیسی انسان بانی چاگر با پدوی کی غوری کما جمعهم بعد نبیهم علی خیرهم لکہ سنگ چا اللہ صحاب کرام را جمع کرو دے پیغمبر نبات پا غور انسان باندی نو سنگ دے وجی دے پیغمبر نبات پا غور انسان را جمع کرو دے بیعتی وزر ندے کر بلکہ اگر داوی چی دا غور انسانو پا من کی او اللہ دا دی خلکو دا پار دا خیر اختو چی دوی را جمع کرو دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پا مشرطی آباندی نو خلاصر دی خبری دا شوا چی اجماع دا دا صحابہ کرامو پا دی باندی مہاجرینم او انصارم چی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بسی اگر بخلیفے پا دی بانی اجماع دا صحابہ کرامو دا علف ند یا پوری یو صحابی دیسی نشتی یو صحابی چی داگر ندا ثابتی چی اگر پا دی خپا دی چی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ولی مشر شوی دی یا اگر دا خلاف سویلی والحمدللہ خوازیہ دا خبر او دا خبرم یاد کئی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا چا دا پار دا خلافت وسیعت ندے کرے نی دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا پار کرے او نی دا علی رضی اللہ عنہ دا پار قوی اشارات او مضبوط اشارات دی طرف تور کری دی چی باقی منو خیار خلق پوئی گی چی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بداغن بعد سی خلیفہ بھئی خودی سی وسیعت انہیں دیکھ رہے چی آو دے بزمان بعد خلیفی واللہ اعلم خواہ اس رجوع دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے کفن مسلیلہ او غسل اگل پسطری قور کرے شیو بسطری قخ کرے شیو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سرہ بیعت شو عام او دو رز ده سوا ده منگل و رزو نهی او منگل و رزو زکر چی پیر پا رز پیغمبر سلم وفات شو ده شپی ده ابو بکر صدیق سر خاص بیعت شو سبال ده منگل و رز ده و عام بیعت شو کلی چی ده بیعت ختم شو نو خلقو بیعت دیت رب تتوجه شو چی وس رزو ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیره پکار دیده ده غسل او کفن او دی جنازی ما امونس
اس دی مسئلے در اطلب بکار جی خوچی کل دوی رالی و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل ارکو نو دوی بمنس کی اختلاف را گئے امام احمد یہ روایت روڑے دے امام ابن حبان ام روڑے دے یا ابن حبان عائشہ رضی اللہ عنہ وی لما ارادو غسل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اختلفو فی کلی جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لے غسل ورکونو دے صحابہ کرام بمنس کی اختلاف را گئے اختلاف با دی خبر کرا گئے والله ما ندري كيف نصنع أن نجرد رسول الله صلى الله عليه وسلم كما نجرد موتانا أم نغسله وعليه ثيابه وسيشلوكو چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم لغسل ورکونو دا کپریت دیسی لرکو لگا سنگ چه مانگ دا خبلو مرون لرکو کنا اغلا غسل ورکو پا دی کپروکی او دا خبر آغا نام نهاد مولیانو تا خوغ واری چی کم خوبون بیانی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ناسو علیہ وآلہ و عورت اخکاری دو دلت دو گورا دم را عزتمن انسان دی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او اللہ سن اشنا عزت ساتل دی دا پو دنیا کیم و باخرت کیم او دا کمی چی ملگری دی دوی سم را قدر کی حالانکہ مڑے چی کل لامبے نو دا عورت پائی کم نخکار کی سنگا دا مڑی دلان بولو طریقہ منگ سو پیری بین کرم دا دا مشکات بدرس کرا روانم دا چی مڑی کل لان بے نو دا غا دا دی نامن والا دا زنگنانو پوری پاگا بندی بے و کپڑا والوروا چی بیا با دا غا نا کپڑی لرے کی نو چی تی لان بے را لان بے آلے راڑے ام دا غا عورت پاکی نخکار کی زکی چی دا نارینا عورت آگا دا نامن دا زنگنانو پوری دا نامن زنگنانو پوری و مڑی پڑ ساتے پتہ باندے بس کپڑا تا چولی تولیا یا بل سے شے مضبوط غٹا کپڑا او کدن عورت والا سپاکے ہم ندق کپڑا کی بلا سوردن نہ کئی خکارکولی نش ندا دمر اوچت مومنان دی چی بیام دوی سر دا سوچے وز دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا کپڑی ویستا غٹا خبر سنگ بغسل ورکو رب العالمین چی بے اوکار کئی نوئے فلم اختلفو ارسل اللہ علیہم السینہ کلے چی دوی دا اختلاف دیر شو اللہ پا دوی بندی خوب را وست دی طول صحابہ کرام بندی خوب را گا حتی واللہ ما من القوم من رجل الا ذقنه فی صدره نائب دمرا جٹکی دا خوب پیرا لیو دا سی خوب پیرا گا چی یو کسون پاتی نشو دا ہر یو دا زن دا سینی سر اولا گی دا سرون راز وڑن شو نو بیا دا کور دا گوٹنا دا آواز را گئے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کوٹے دا گوٹنا انغسل النبی صلی اللہ علیہ وسلم و علیہ ثیابو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لغسل ورکے و باقا بندی بداغا کپڑی یہ دا آواز اگوی تر آگئے خوئی لا یدرون من ہو اگوی تا اس پتنو چی دا کم زینا و سنگا و چاہوئی خود دا گھٹیم کی دوی دا آواز ووری دو نو عائشہ رضی اللہ عنہ وی چی فثارو الی بس دقی سر بے دوی را پاسی دو ورلو دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غسل لہ وہو فی قمیصہی ویلن بو داگا پاگا کپڑوکی یفاض علیہ الماء والصدر او بے پیل پاس علاولی او پاگی کی دا بیرو دا پانی ٹکولی وی او غیب کیا چولی وی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا طریقہ خوالی دا چی کلا ملے لن بوی نو چی پا داگا او بو کی یو پیر او بدا سی استعمال شی چی پاگی که دا بیرو دا پانی تکولی شیوی و بیا بکیا چولی شیوی زکر چی دی سر صفائی دی رخکی دی سر صفائی دی رخکی بل دا یخ یخ نو دا بدن و سر دا دیر وقت پوری روخ پاتی کی دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ دا زکر بیاوی چی پا خیرینی پیر چی پی او بار بیاو بکی کافور واچ نو دا کافورم یخی او خوشبو پکی دا دا خوشبو دلاسا سو وقت پوری بیا پا دی قبر کی دا ماران او چنجی او چی سب پا دی قبر کی پا دی زمک کی دی دا دا سو وقت پوری دی مڑی تنران ایج دی کی گیا دا خوشبو دلاسا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جی کل لامبو نو پا دی اوبو کی ہم دا دا بیرو دا پانی ورا چولی وی او اوبای وسر استعمال ولی پا دی طریقی سر اغاو لامبو وَيَدْلِكُهُ الرِّجَالُ بِالْقَمِيسُ او چاچی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مگو او دا بدینی والا سپاکو لاسی پر اخو دنو پا کمیس لپاس بیلاس
راه کودو خدا غسل ولا چاور کړی دی نو علی بن ابی طالب رضی الله عنه العباس بن عبد المطلب او د عباس دو زامن الفضل او قثم او اسامه بن زید او شقران د پیغمبر صلی الله علیه وسلم آزاد کرده غلام او دغه خادم رضی الله عنهم اجمعین نو دا علی او عباس او دو زامن دغه سلور اسامه پنځم او شقران د شپږم دی ها دا فایده ده کی بعض روایتونو کې د شقران په ځای صالح نوم راځي نو د ده د شقران چې دی د ده نوم صالح دی او لقب شقران دی نو په بعض روایتونو کې شقران راشي بعضو کې صالح راشي دا همدقه یو سړی او چې چا سره علم نه وي په دې خبره نه وي پوهه نو هغه وایي چېره داسې خبره په یو روایت کې د ده نوم راځي او بل کې بل نوم راځي دا همدقه سړی دی نوم یې صالح دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلام او بیا آزاد کړی او د هغه خادم او شقران یې لقب دی ښه اوس ابن خولی الانصاری رضی الله عنه دی دغه ټیم کې په علي رضی الله عنه پسې راغی او هغوی دننه دا شپږ کسان ولاړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم له غسل ورکو نو دی راغی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته د علي رضی الله عنه خواله او دی ورته وویل یا علي نشدتک الله وحظنا من رسول الله صلى الله عليه وسلم تعالى قسم دركم ده الله بنومي من لا بكم برخراك نو علي رضي الله عنه ادخل رازر على نوزا نو اغنى نوته هو هو روايات كده سرادي لم يلي من غسله شيئا غسل وركولو كي ندي شرك شيئا خود كوتي بيو قوت كي ولارو او ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده حالات كتو كلج صحابة كرام وغلا اغلى غسل وركو بیا دې شپږو کسانو دا غسل څنګه ورکړی نو عباس او فضل او قثم رضی الله عنهم عباس او دغه دوه زامن دوی به پیغمبر صلی الله علیه وسلم اړو راړو د دوی دا کارو لکه مړی به اړې راړي نو دوی به پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه څه چل به سره کو اړو راړو به په ډډه کو به یو ډډې ته بلې ډډې ته علي رضی الله عنه به ورسره مو أسامة بن زيد أو شقران رضي الله عنهما ديبه وبعد ولي أو علي رضي الله عنه با پیغمبر صلى الله عليه وسلم مقو ودلاس با براه كودو أو روايات كي دي سرازي چه علي رضي الله عنه چه بكلا دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دوه بي وبالو لاغا با براه راه كودونو دا با وتيوي ما أطيبك بأبي وأمي ما أطيبك حيا وميتا زما مور پلار دی پتا قربانی سه خیسته انسانی چی جونده وی هم خیسته وی او چی مڑی نو هم خیسته او دیو ناشنا د غم ساعت پا صحابه کرامو باندی دی زکه چی دیسی انسان لغوصل ورکول چی آغا دی امت مشری و امامی او غد تا علی راله او پا غبندی و باله او غد دقشان پرو تی آغا انسان چی تا تا دا دین خوله دی اللہ دا تا خوله دی پیغمبری دا تا خوله دی آخرتی دا تا خوله او غستا مخی تا پروتی او علی رالی و غلق غسل ورکی دا دیر گران ساعت تا خوچی اللہ سبحانه وتعالی چالا صبر ورکی او دا بازو بدا تجربه شیز منگ دا تجربه دا چی خپلوان منگ باز لنبولی نو دی گران کاری چی صرف یوستا خپل تا تا پروتی رور او پلار یا بلخ پل تا تا پروتی بکٹ که او تا عده راده او اغا کسانی او اغا انسان چی تا سره جون تیر کرده یو ستا پا جسم کی چی کم وینه دا اغا پا جسم کی کم وینه دا یوی یو دا وینه رشتی دیر گران کاری دیر گران کار چی کچر تا اللہ چالا صبر ور نکی نو دا غز تیم که دا زر تک کی او چوی خدا اللہ سبحانه و تعالی طرف نا یو صبری چی دی بندت ور کرشی نو دا پا صحابه کرامو بانی دیر گران وخرا غلی دی چی دا دمر عظیم انسان دا گوی مخی تا پروتو دا گا پا بدن که سانو و دوی علو رالو او پا غبندی و برالو ولی او دا گا بدنی مگو را مگو نو دا دیر گران وخ پا گوی بندی را غلی وخو رب العالمین اگوی لدا صبر ور کردو دا عائشه رضی الله عنها انا دا ثابت تی امام ابو داود امام ابن ماجه یو روایت را وړی دی چې هغې ارمان کړی چې ارمان پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی خپلو بیبیانو لمبولی
خودلت دا فائدہ پا کم رویتا چی دا جائز دی چی او سڑے مرشی او دا آغا خز آغلا غسل ورکی زکر چی عائشہ رضی اللہ عنہ او دا نوری بی بیانی دا آغا کار ارمان نکی چی آغا کار سی آغا کار ناروائی او ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ چی کل وفات شو نو دا آغا بی بی اغلا غسل ورکڑو او دلشان خاون خزی لغسل ورکولشی چی کل مرش مخ که منگ سر روایت تیر شو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسر بانی کل در شروع شو نو عائشی و تموی زمان پسر در لینو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم استا سا کتا مرشو نسا زبد لغسل در کم کفن او زبد خخ کم زبد بانی جنازه و کم نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیسی کار نیشی ویلی چی اغا کار سی اغا ناروائی او دلشان فاطمه رضی اللہ عنہ چکل وفات شون و علی رضی اللہ عنہ پخبل اغیل غسل ورکڑو او داد دی رشتی حق تی داد دی رشتی حق تی چی او سلی راولی گی خبول خزیل پخبل غسل ورکی او کدی خزیل طریقه ورزی و دار پاسی و دی خاون لا پخبل غسل ورکی خدا علم گواری دا پوه گواری دا ایمان گواری اغی خزا چی تا پا دین باندی نده پوکڑی اگل دا منزه طریقه نه ورزی دا منزه طریقه نو چی تا مرش اگه بتا ولم بی اگه بتا لغسل درکی اگه پا ویر که او پا واویلا که او دا جهالت پا خبرو که باختی زکی چی تا چی تا پا جون که پوکڑی نو چی دا کار روای ده او دا کار ناروای ده چر تا دی اگه تا قرآن نو خوالی حدیث تیو تا نو خوالی نو دا دیسی خزین دا ارمان کول دا مناسب دی که نامناسب دی نامناسب دی یو سلوی چیزا مرشو زمان خزی دی مانا غسل لد او دا خزی دا غا عال لد چا غا عقیده نپیجنی پیغمبر نپیجنی نو دا صحابه کرام چی کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لغسل ورکو نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی بیانو ارمان کرو چی ارمان دا غسل دا غسل منگا ورکڑے کل چی دا غسل نفارغ شو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لے کفن ورکو او روایت کی رازی چی کفن فی ثلاثت اثواب بیض سحولی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لے کفن پا دری کپڑو کی ورکڑے شوئے دری تک سپینی کپڑیوی سحولی سحولی دا یو کیلے دے پی یمن کی آگئی تر دی کپڑو نسبت کی گی نو دا دیری مزیداری کپڑیوی دا یمن نبرات لی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لپا دری سپینو کپڑو کی کفن ورکڑے شوئے دے او پاگی کی دن نا کمیس او پٹکے نو لیس فیہا قمیس ولا عمام پاگی کی کمیس او پٹکے نو او دا دا نارینا دا کفن طریقہ دا چی دے با پا دری کپڑو کی کفن کی گی او پا دی کی با کمیس او پا دی کی با پٹکے دا با پا کی نی امام ترمیدی رحمه اللہ دا خبر کڑی دے چی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے کفن ببارک دیر روایت را گلی دے او پائی کی اختلافاتو مشتی سنس اختلاف پکشتی خصیعی او مضبوط روایت چی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے کفن ببارک را گلی چی سو کپڑو کی کفن شوی دے اگوی حدیث عائشہ رضی اللہ عنہ دے او حدیث عائشہ مدق دے دا ما چی توسط بیان کو دا امام بخاری مروڑے دے امام مسلم مروڑے دے خمضبوط روایت تے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لے پا دری کپڑو کی کفن ورکڑے شیو سپینی کپڑے وی سحولی دلتے دا فائدہ دے کئی چی دا غور انسان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا زمک پا دے مخ باندے دا دا پشان انسان نراغلے دے او نا براشی اگر چیم دری دنیا نزین وزان سر ایش شیعنی شوڑے سوائی دا کفن نا نزکتا تا دا زرد کومی ندا وائیو چی دا دا کندی دا پارا سا تیارے اوکا سا اعمال غزی تویسا دا بچی دا مال دا اہل و عیال دا دبدبا دا رعب دا خیس دا پیسی دا مزدوری دا نم دا ہر سا دا ندل تا پاتی کی زکا حدیث کی دا رزی چی کلی یو انسان مرشی نو دریشی زون دا اگر سر قبر تزی دا اگر عمل دا اگر مال او دا اگر اولاد دا اخپلوان نو دا دوتی واپشی مال او اخپلوان او بچی او عمل و سر پاتیش آگا عمل چی پا قبر کی استامر گره استامر زیده چی تا قبر کی کم مرگره غواری بد عمل او که خیست عمل والا دستامر زیده
نو دنیا نه کچا د ځان سره سوړي نو دغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حال دی ویني چې هغه د ځان سره د کفن نه علاوه سومنه دی وړي نو ما او تا به د سوي سو د دنیا نه او چا څه وړي دی دنیا نه هیچا څه نه دی وړي او نه چې څوک وړی شي او که ویسي نو قبر کې به پراتی ځکه یو سړی ورسره کیږي په قبر کې مال او روپۍ او سره زر او سپین زر نو څه به پرې وکړي هغه او څه فایده به هغه له ورکړي هغه څه مضبوط راونیسئ چې قبر کې تاسو له فایده درکوي هغه څه مضبوط راونیسئ چې قبر کې تاسو له فایده درکوي ورب الکعبه دا سخته مرحله موږ ته پرته ده د قبر ته کوزېده صرف د عمل او د کفن سره دا په موږ ټولو باندې راځي عجیبه حالات دا دي ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة نزلون الدمر سخشويلي چه ده كاني نمزيات سخشويلي بار بار ده نصيحتنا كوا چه قبر تخالي لاسل دي أو سرب عمل ده ومرق ده وآخرت ده أو بيام ده زلون أقشان بغفلت كي براته دي أو بيام دنيا ده ومزدوري ده وبچي ودمر بكي ورن نوتي ومن ده دنيا خلاف نيو دنيا بكي وصرف ده زورت مطابق مقصد بده آخرتي او د آخرت لپاره به محنت او کوشش که ته دا وې چې زه به په دنیا کې پاتې شم د همیشه دپاره نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دی پاتې شوی ته څوک یې چې ته به په دنیا کې پاتې شي الله د یهودو او مشرکینو په باره کې دا خبره په سوره بقره کې کړې ده چې دوی په دې ژوند باندې ډېر مین دي او دوی کې هر کس د ارمان کې چې زما زر کاله عمر وای الله دوی خدا ارمانونه چې زموږ زر کاله عمر الله وی که زر کاله عمر وته میلو شي نو دا خو د جهنم نه نړۍ یو سړی دې زر کاله ژوند تیر کړي دوه زره دې تیر کړي پنځه سوه دې تیر کړي نو ولې دا عمر ډېرې ده سړی د جهنم نړۍ شه نه د جهنم نه خو ستا نیک عمل د الله په توفیق سره ته اړي که ته دېرش کاله ژوند تیر کړی دی او که ته پنځهویشت کاله ژوند تیر کړی او که ته څلوېښت کاله تیر کړی دی اعمالو له زور ورکول پکار دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې طریقې سره کفن کړی شوی دی او د کفن ورکولو طریقه چې په څه طریقه باندې به کفن ورکوي یو مسلمان ته دا موږ مخکې درسونو کې بیان کړي ده او انشاءالله د مشکات په درس کې نږدې دا خبره روانه ده چې زنانه له په څه طریقه کفن ورکوي نارینه له په څه طریقه کفن ورکوي او بیا ماشوم له دا ټولې مسلې انشاءالله پای کې بیا بیانو کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کفن کړی شو وضع علی سریره فی بیته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کوټه کې چې دا کم کټ پروت و نو په هغې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا سملولی شو او بیا خلکو ته اعلان وشو چې ډلې ډلې راځي او په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې د جنازې مونځ کوئ او امامتی په کې چا نه ده کړې هر سړی به ځان له د جنازې مونځ کو اکثر عوام دا تپوس کوي موږ دا تپوس ډېر شوی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې د جنازې مونځ چا کړی وی امام څوک نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په جنازې کې یو کس امام شوی نه دی بلکې خلک به ډلې ډلې راتلو او مونځ به کېدو څومره چې په کوټه کې به راتلو بیا به وتو بیا به نور راتلو بیا به وتو دې طریقې سره تر دې چې بیا زنانه هم راغلي ماشومانان هم راغلو او دسې ټولو مؤمنانو په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې هغه وخت کې چې کوم و هغوی د جنازې مونځ کړی دی بعضو ملیانو په تقریر کې دا خبره کړې ده چې الله وي اول جنازې له راغلی نو دا منګړت خبره ده او په دې کې د الله ګستاخي ده او په دې کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم ګستاخي ده ځکه چې د دې خبرې سند اصل نسل نشتی دا صرف دې دپاره بیانوي چې عوام وجړیږي او عوام صفتو کې چې څومره تکړه ملا دی او څومره ښایسته خبرې کوي دا قصه ګو مولیان او مقررین زموږ په ملک کې ورځ تر ورځې زیاتیږي نو څوک په ممبر باندې د دروغو کیسې بیانوي څوک په فیسبوک باندې د دروغو ثوابونه بیانوي او څوک په ټیک ټاک کې لګیا دي فتوی ورکوي مختصر او ټول یا اکثر د ځان نه لګیا دي او بې سند خبرې بیانوي عوام خو دې ته نه ګوري عوام خو وایي چې هر سور ګیری شاګول دی چې ګیری د مولا دی چې پټکۍ په سر دی دا مولا دی او چې د دین خبره کوي دا مولا دی چې د دین خبره کوي نو یې دی مولا دی نو ما یو پیر یو خبره ذکر کړې وه چې
یو ذکر چا ما نه تپوس کړو په سوالاتو جواباتو کې چې دا ذکر شته او کنه، ما ویلو دا هغې جواب ما ورکړی چې دا ذکر نشتی، دا په موضوعي روایت کې راغلی. بیا یو کس ما سره رابطه وکړو چې دا خو یو ملا وایي چې شتي او دا دیسي او دا دغه، ما ته ما ته د دغه مرۍ صاحب بیان راولېږه، زه د ده خبره واورم اخر دی د کوم ځینې دلیل په دې باندې ورکوي، ځکه چې دې باره کې چې کوم روایت موږ ته معلوم دی خو منګړت روایت، خو دې د کوم ځینې د ثابتي ته ما ته راولېږه، کیدی شي داسې روایت وي چې ده ته معلوم وي ما ته نه یې معلوم. نو موږ خو الحمدلله هغه خلک نه یو چې په خپله باندې ولاړ یو تعصب کوو صرف زموږ مذهب او زموږ امام او زموږ مولا او زموږ کتاب، موږ د قیسو والا نه یو. ندور مع الحق حيث دار، ندور مع الدلیل حيث دار، دلیل چې کوم طرف ته تاویږي موږ ورسره تاویږو، حق چې کوم طرف ته تاویږي موږ ورسره تاویږو. نو هغه ما ته د یو کس بیان راولېږو چې دا عوام چې ووی پلانې شین امی دی، هغه شین امی و خو صرف ګیرې ده مزداره او پټکۍ په سر کړی دی او ځان ته یې موبایل نیولی ده او یو ذکر دی او په هغې باندې دومره دومره ثوابونه دي او دلیل دلیل واوره، بزرګانو نه موږ دا خبره اورېدلې ده. جواب کې ما هغه ته دا ووی، ما ګوره چې کلم یو علم او یو داسې انسان چې هغه په مسله باندې پوهی هغه مسله بیان کی، د ده په دې مسله باندې رد هم د ده د لیول کس کولی شي، هغه یې بیانولی شي چې او دا کمزوري ده دا صحیح ده. دا خو نه دی چې هر سړی به راپاسي او ردونه به کوي، یو سړی دی هغه علم ورسره دی په مسله باندې پوهیږي، او یو سړی د مدرسې په شان نه دی تلی او ډېره پیسې ردونه کوي په ده باندې او عوام دله اعتبار ورکوي، وګوره ده په رد کړی دی. نو د هر چا اختلاف له اعتبار هم نه وي، ګوره د هر چا اختلاف له اعتبار نه وي. اولنۍ خبره دویمه هغه سره څه دلیل دی ته ماته هغه بیانې نه نو بیانېږي نه ها، ما مطلب دا شو چې هر خبره چې بیانېږي دا به صحیح ده، داسې خو ډېرې خبرې بیانېږي، ته بس وایي چې بیان شو بس دا به راګیري. نو دغه شان زموږ پاکستان کې دغه مشهور یو مقرر دی، هغه دا قصه کړې وه چې الله وایي د پیغمبر جنازې له پخپله راغی. اوس سوال دا دی ستا دا قصه خو یې منګړت ته، خو دومره د ځوان زوی پکې څوک نه وي چې ته پوس دې وکړي، دا بعض داسې امعتې جوړ شوی بس لکه په مرۍ کې د مولۍ صاحب پټ اچولي، پخپله مرۍ کې د مولۍ صاحب پټ اچولي او مولۍ صاحب له لاس کې ورکړي، وایي چې ته مې کوم طرف ته تاوې هغه طرف ته مې تاوازې تا باندې غږ نه کوم. یو کس پسې راپاسېدلی وایي چې یو خو ما ته د دې حواله وښه، دویم مولۍ صاحب جنازه دې ته وایي چې دې کې سفارش کېږي الله ته چې الله وی بخا، نو الله سره جنازه کې بده باندې بخونکې ذات څوک دی؟ اخو الله دی. ها د پیغمبر په باره کې جنازه څنګه ده چې مقام یې اوچت شي درجې اوچتې شي، او ځکه موږ د الله د پیغمبر دپاره د اذان نه بعد وسیله مقام غواړو، چې یعنی الله اوچت مقام ولا ورک، د جنازه هم دې دپاره دی چې الله ولا اوچت مقام ورکړي او د عزتونو ولا ښه ډېر کړي. نو دغه عزتونو ورکوونکی ذات الله دی. بیا الله راغی والعیاذ بالله، نو چې الله راغی دا خو د الله ذات د مخلوق لاندې شو، له پاسه به د مسیح نبوي چت شو اسمان شو، داسې خبرې ده د منګړت او بې اصله او بې دلیله خبرې دا ټول. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې جنازه په دې طریقې سره شوې چې کسان به راتلو، هر یو کس به ځان ځان له جنازه کوله او بیا به تلو. علماو د هغې وجه ذکر کړي ده، وجه دا ده چې په دوی باندې یو کس ولې نه امام کېدو، یو وجه دا ده چې هر سړی مباشر په پیغمبر باندې جنازه وکړي ځکه چې دی د هغه امتی دی، نو د بل په امامتۍ کې ولې جنازه کوي؟ خو چې دی ډایرک په پیغمبر باندې جنازه وکړي. دویمه وجه بعض علماو دا ذکر کړي ده چې دا نه دي مناسب چې پیغمبر مخې ته پروت او یو کس دی امام کېږي. دریمه وجه بعض علماو دا ذکر کړي ده چې دا مونځ پې ډېر وشي، دا مونځ پې ډېر وشي، جنازه پی سوسو پی هر سړی یو جنازه کوي. نو اوس څومره صحابه کرامو چې مونځ کړی دا ټول حسابېږي، دومره جنازه په هغه باندې دومره پیرې د جنازې مونځ پې شوی.
نو چې دا مقام یې ښه اوچت شي. دغه شان که چېرته یو امامي او هغه مخې ته شي او خلک پسې ودرېږي، نو دې کوټه کې دومره ځای نشته، بده به څومره خلک ودرېږي. بیا بهر بس لویه دنیا به ولاړې، دوی ته دا آواز رسېده، دم ګران دي. نو ځکه مناسب دا دي چې خلک راځي، ټولګۍ ټولګۍ راځي، او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کور ته ورننوځي، او د هغه کوټې ته او جنازه کې بې وځي، نور راځي وځي، بیا راځي. دغه شان دا فایده به کوي شو چې زنانو ته موقع ملاو شو، زنانه پرې تر دې چې ماشومانانو ته هم موقع هغو ملاو شو، نو ټولو په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې جنازې لمونځ کړی، وینځي هغوی ته موقع ملاو شو، مریان غلامان چې کوم هغوی ته موقع ملاو شو، ټولو په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې جنازې لمونځ کړی. د جنازې لمونځ چې کله په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې وشو، نو د دې نه بعد یو بله مسله را مخې ته شو، هغه دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ښه ښه و په کوم ځای کې. دې مسله کې اختلاف راغی. بعضو دا وی ندفنه عند المنبر، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کوم منبر دی په کوم ځای چې هغه خطبه کوي تقریر کوي ولاړې، همدلته ځای کې به ښخ کړو. بعضو وی نه، وی ندفنه بالبقیه، بقی مقبرې ته به ویسو، او دغه ځای کې دا نور صحابه کرام ښخ شوي، دغه مسلمانان به د هغوی سره به ښخ کړو. ابوبکر صدیق رضی الله عنه بهر و په دغه موقع باندې دې کوټې نه، نو وی هغه ته ووایي خلیفه ته چې هغه څه فیصله کوي، بس په هغه باندې زموږ اتفاق دا. ګوره د خلیفه فایده ای او دا د مشر فایده ای. ابوبکر صدیق چې راغی، سبحان الله، ګوره امام احمد، امام ترمذی او امام ابن ماجه دا حدیث راوړی. ابوبکر صدیق چې راغی، نو هغه وی ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې باره کې حدیث اورېدلی. خود ابوبکر صدیق د خبرې نه مخکې خپل منځ کې مشوره کول، حدیث ما دا اورېدلی دی: ما قبض الله نبيا الا في الموضع الذي يحب ان يدفن فيه. الله چې کلم دی پیغمبر نه سالي، نو په هغه ځای کې ته سالي کوم ځای چې د الله خوښي چې دلته دې ښخ کړی شي. نو د دې پیغمبر نه چې کوم ځای کې سا وتې ده، بالکل په هغه ځای باندې به د ده قبر جوړېږي. دې کې د هغوی اتفاق شو. امام حاکم یو روایت راوړی دی، عائشه رضی الله عنها وی ما یو پیر خوب لیدلی و، ما خوب لیدلی و که په هغه ورځو کې له پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شوی نه و. خوب وی ما دا لیدلی و چې کأن ثلاثة أقمار سقطت في حجرتي. ديس خوب ملي دلو چه دريس پو مي زما دي كوتي ترولي دلو چه دريس پو مي زما دي كوتي ترولي دلو چه نو يما دا فق پلار نتب اسكو چه ديس خوب ملي دلو دي چه دي بس سمت لبي ويما تاوي چه لور ان تصدق رؤياك كستا دا خوب رشتيني شو كان يدفن في بيتك خير أهل الأرض ثلاثة ستا په کور کې به درې داسې خلک ښخېږي چې هغه به د ځمکې په دې مخ باندې غوره خلک کي. فلما قبض رسول الله صلی الله علیه وسلم ودفن، وی کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شو او دفن کړی شو زما په دې کوټه کې، وی ابوبکر صدیق ما پسې راغی، وی ما ته وی چې یا عائشه، عائشې، هذا خیر اقمارکی، هغه درې سپومو کې یو دا ده او دا په هغه ټولو کې غوره سپومۍ ده. دغه تا خوب لیدلی و کنه چې درې سپوږمۍ زما د کوټې او کمرې ته راولېدې، په هغه درېو کې یوه سپوږمۍ دا ده او دا په هغه درې سپوږمو کې غوره سپوږمۍ ده. د هغې خوب هم داسې لیدلی. په دې پسې بل اختلاف راغی، اوس صحیح شو، قبر خو به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم جوړېږي په کوم ځای کې؟ په کوټه کې، د عائشې رضی الله عنها په کوټه کې. او دا د هغې فضیلت دی، دا باز رو افیس چرا پاسی او دا چی دا نسب او دا پلار پتی نلگی، پا عائشه رضی اللہ عنہ بانی بہتانون لگی، آیا اللہ اغی زنانه لدوم رئیزت ورکی چی دا اغی پا کور کی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خخ کریشی او والعیادو باللہ دا اغی کردار دی برابر نی کی دیشی دا دیو زنانه پا غیق کی دا پیغمبر نسوزی، دا غیب سینه باندې سر پروت دی،
آخری وقت کی داغی لاری دا پیغمبر لاری یوزے کی داغی ورز دا داغی کور دے او بے داغی پا کور کی پی جنازی کی گی او بے داغی پا کوٹا کی خخی گی دا بسو برا اوچھا تا زنانے دنیا کی جکم سڑے پاکی او تو جستا دا خز خن دا نسوم را گوسش وی دا خودتا پا ما باندی بختان لگے چینی زمان خز خن دا نو بیا غزم خنے بیا غزم پاکنے زکا چی پلیت خزی خود پلیت و سڑو دا پارے دی دا ظالمان راو لگی دا پیغمبر پا بیانو باندی بختانون لگے نو اللہ خو پاک و سڑو لعام و پاک و مؤمنان و لپاک خزی ورکی نو دا خود پاک و سڑو او دا مؤمنان و سردار دے دلو پاک بیوی نو ورکی دویم اختلاف دار آگے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا قبر بلحدی او کدا بشقی دلتا دا فائدہ دکی اختلاف دا انسانانو پا منسکی رات لے دا طبیعت دا انسانانو اس گور پا دید ودری مسلو کی اختلاف را او یاد کو سر دا اختلاف را تلا طبیعت تی او طبیعی خبر دا اختلاف با ختمی دا صحابه کرام و بشان چی چا با کی حدیث ہوئی چی بای دی بارے کی حدیث تی بس خبر اسا شوا ختم شوا دا بیعت چی کل کیدو دا ابو بکر صدیق سر او منس کی کم صحابی ناسو کل چا ابو بکر صدیق ہو را گئی سعد بن عبادة رضي الله سعد بن عبادة منسكي ناسو انصارو دا خبر كولا چي منگ نبا يوم مشري ابو بكر صدق ورقاوي سعد تخوية پیغمبر چي دا خبر كولا چي دا مشرتياب دا قريشو سري اغي او رشتة دا خو پیغمبر ويل بس خبر ختمشو بس چي پیغمبر ويل دينا اخوة بلا خبرانشتي انتم الامراء ونحن الوزراء تاسو مشران و منگو وزیران ذکر چی منس که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث را دا مؤمن شان دوی که اختلافات رازی کو اختلافات ختمی گی دا قرآن و حدیث پراناک ام دک طریقہ اللہ قرآن و حدیث کی خوری دا فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ کس تاسو منس که پس خبر اختلاف رایشی اللہ دا اللہ پیغمبر تے واپس کئی یعنی کتاب او سنت تے واپس کئی دانی چی امامانو تے واپس کا تکم مذہب والے زکم مذہب والے مولی سیب و زمنگ پاکستان و زمنگ افغانستان و زمنگ سعودی عرب و زمنگ انڈیا یا پختن مولا و یا پانجابی مولا او یا دا پلانی کتاب و دا علانی کتاب نا دا اختلاف و دا ختمول لار قرآن و حدیث تا خبر واپس کے چی قرآن و حدیث کی سو پدید مفیصلہ ہے نو دلتا بلا مسئلہ وزدار علا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لبا قبر لحد جوڑو کشق بجوڑو لحد آگا قبر تویدا کم چی دلتا جی تاسو بلی دلی او پاکستان کم بازو علاقو کی دگا لحدی دا چی قبر وکنی طول یوشان کند وکنی او بیا پاکی دن دا قبلی طرف تیوزے وکنی او پا دقی کی بیا مڑا یخو دیکھی گی پورا یوشان قبر وکنی پورا یوشان بالکل او بیا دے قبلی طرف تا دگا طرف تا بیا دالان دی زیو کنی او دن نیبوزی نو پا دی کی بیا مڑے سم لی دیسی چی پا ڈڑا باندی پرو تی نیخ پا کی نسم لی دیسی نسم لی لکا سنگ چی لکا ملائی پزمک او خیٹ از سینے اسمان تی دیسی نسم لی پا ڈڑا سم لی او سینہ او مخی قبلی تی دا لحد دی او دا غور قبر دی ذکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نورو یعنی دا یهود و نصارو دا طریقہ دا شق کم قبر تاوی دا زمان پا دی ملکونو گیا اکسری دا پا دی منز کی چی دیتا شق ہوئی او زکاو تا شق ہوئی زکاو چی پا دی منز کیو استے شوی زمان گا اکسر و علاقو کی دا ولی دا ناروان ندے گورے روا دے دا بلتی غورے دے خوچی کل مجبوری او زیری نو بیس قبر دا زمان پا علاقو کی دا پا دی زکا چی التا اغا زمکا قبر کینی بیا اخاور تنگی یه نداسی هر چی دا علاقه دا سعودی عرب دا زمکی دی او بیا زمان پا ملکونو که دقشان چی کمی زمکی دی نو علت دا لحد و باسی زکر چی علتم دا زمکی دقشان مضبوطه خو زمان ترپونو تا دقا نتنگی بیا قبر کینی لگ وقت بعد چی راشی بیارس ناسی نو زکر اگوی منز که شق و باسی
نو ده صحابه کرام هم ده اختلاف شو چه اس پیغمبر للاحد جوڑ کو که شق ولا جوڑ کو. یو روایت کی دیسی رازی امام ابن ماجر وڑی ده عائشه رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل وفات شو ده غسل و کفن و جنازه ارسو شو اختلفو فی اللحد والشق اختلاف پا لحد و پا شق کی راگ چه اس با ستریقه کو حتى تكلموا في ذلك ترديج صحاب الكرام وبيك ديري خبري وكلي وارتفعت أصواتهم أوازوني موجد عمر بن الخطاب لا تصحبوا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم حيا ولا ميتا ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم بخواكي أوازون موجد ويكا غجوان ديو كا غمالي خدیسی کارو کئی بیا فیصلہ پا دی بندی ہوشوا پا مدینہ کی دو کسان دی مشہور یو دے ابو عبید بن الجراح رضی اللہ عنہ ابو عبید بن الجراح با قبر کنستو اگا شق بے بکی ویستو پا منسکی او دویم دے ابو طلحہ زید بن سہل رضی اللہ عنہ انساری دے دا او دے مشہور ہو پا دے کچھ دا پا دیر مزیدار قبر جوڑا او لحد والا قبر بے جوڑا دے پا دی کی تکڑا ہو نو دیسی کارو کئی فارسلو اگو بیا دیسی کارو کچھ دو کسانی ولی گل دا دوی خوات یوی دا ابو عبید بن الجراح او دویم دا ابو طلح رضی اللہ عنہ ما طرفت او دے بانی فیصلہ وشو ایوها جاء اولا حفرنا على طریقته چی سوک مخکر آگئے بس داگر پا طریقہ باندے با قبر کنستے کی دا فیصلہ وشو فذہب الرجلان دوانا لہو فلم یجد صاحب ابی عبیدہ ابا عبیدہ ابو عبیدہ بن جراح پس جکم ملگرہ تلو ابو عبیدہ وطمیلہ وناشو ووجد صاحب ابی طلحة ابا طلحة ابو طلحة پس جکم کستلو ابو طلحة وطمیلہ وشو فجاء بہی روی قوتو راشا قبر دا پارد رغواری یو سڑے ہوچی دوی کم زیکی ہو یعنی پا دی سخت مرحلہ کی دوی تلی دی کورونی کی آرام کینا نا مسئلہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا کوٹک کی دادن او آل تا دوم رخلک نرازی دا صحابہ کرام بہر دی ٹول لک کسان دن نرازی زکی چلی عائشہ رضی اللہ عنہ سکوٹا دا پا دی کسو کسان دن نرازی خیر ابو طلحہ و تمیلہو شو اللہم دکا گوہتا او زکی چی لحد دا دی بل قبر نسلے غوردے نو اللہم دا گوہتا چی سنگا گر آگے نو بس اگوی فیصلہ پا دا گواندے ہوشوا ابو طلحہ تیوی قبر وکن او لحد پکی جوڑک نو آگے دی چلو کوئی چی خط حول فراش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تلائی کیا پکٹ کی پروتے دا غینے گیر چا پیر بلکل دا سی کرخی ہوالی او بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دگو زینو چت کرے شو او دا کور پا بلگوٹ کی کیخو دے شو ابو طلح رضی اللہ عنہ راولا گی دا قبری وکنستو او لحدی پکی جوڑ کو او بیا چی کل آقا قبر تیار کنو زمانہ تر اپنا کارو شو نا قبر تا بیا عباس رضی اللہ عنہ ورکو شو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تر علی او فضل دا عباس رضی اللہ عنہ زوے او شقران خواہ شقران دا کارو کو چی ورکو شو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی لحد کی یو سر کپڑا خورا کڑاگت او عباس او علی او فضل دوی راولگی دو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قبر تا ورکوز کو او پا دی لحد کی کیخو دو او مخی ولا قبلی طرف تکو او پا دی طریقی سر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواہ کو دلتا دا یو فائدہ گا دا یاد کئی چی سوکو چی آخرنے کسی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر علاس لگو علیہ نیو روایت کی دیسی رازی چی دا مغیر بن شعب رضی اللہ عنہ امام احمد روایت راوڑے دی وی کلے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی لحد کی کی خود دیشنو مغیر بن شعب اولی دو دیسنو دا خپی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خپی مبارکی سی نوی خود دیشنو ناغا وزو کوئی اخپی اگر زگی پاتی دیو بر ناغو تی زتا ورکوش اد اخپی اولا برابر که بددو زده قسمت
او غرو خطو برا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی خو قبر کیا و لحد کیا خود دا آوازو کو اخبی آگو تیز دور کش فدخلا و ادخلا یدهو جو ورکوشو نو دی لحد تبیالا سوردنکو فمس قدمیه الشریفتین نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مبارک اخبی پاغیبان دی لحس راہ کود بیوی خاور روا چوئے نو خاور چی صحابہ کرام روا چوئے ناغب پکی دا آگا وقت پوری ولادو چی دی نیمی پندی پوری خاور روا رسید نبی او تملگری و اسرا خیج دا آگا مومنان دی کچر تر روا وی شریعت کی دی گو ردی پیغمبر سر دی قبر کی خخیده میشی دا آگا مومنان دی گو دا آگا ندی چی سری پا خلبان دی ایمانو نیتی کچر تا دا کار رواوی او پیغمبر دوی تا خولوی یا اللہ ویلوی نو دا قوم گوره دیتا تیار دی چی دوی طول دا قضی کی زان خاکی ها باز علماوی ناوی اخیرانی کسی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بدن سر اللہ سلگی دلی اگر قثم دی ابن العباس رضی اللہ عنہما او داگه باره کمی روایت رازی چه علی رضی اللہ عنوی و آخرانه کس دیو مغیره نو حاصل داده چه دوانو اخیری وقت که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بدن سرا لاس لگوله دی خواه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چه کل خخوی نو دا دا بوت شپوا دا بوت تورزی شپوا لکه دا منگل ورز چه کل تیره شوا نو دا شپی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خخ کلی شو چی دا سباش پا دا نسوم رو وقت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ساوتون بعد پروتو یونی مورز تقریبا یونی مسنگ زکی چی دا اتوار ورز ماسپخین تنیجدی تا ساوتی دا پیر پورز دا پیر پورز عفون ماسپخین نمخ کی تا ساوتی دا دا پیر دا ورز تیره شو شپر آلا او ابو بکر صدیق سر بیعتو شو پس بال منگل بیعام بیعتو شو او بیع غسل او کفن او بیع جنازه او بیع دشپی خواب شو او حدیث کی رازی امام محمد راورد خصیح سند والا دی عائشه رضی اللہ عنہ وی توفی النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوم الاثنین پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پیر پا ورز وفات شوی دی ودفنا ليلة الأربعاء أو دبوت بشفا باني بيخخ كلي شويد يقول هات كلازي عائشة رضي الله عنها وي وي منك ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده بيبياني وبلا كوتا كتول راجع مشيو وپیغمبر صلى الله عليه وسلم باني جنازه وشوا أو بيا من خوي دلتو من خوي خبر نو بيا ده صحابة كرام وبمنسكي ده اختلاف راقه چه كمزي كي خخكو بيا باكي بمنسكي بل اختلاف راقه ها سی اختلاف بیار آگا چلا حد بی کشک بی نو اگو سلو خوش شوید دلتا جنازه می شوید جنازه بکیو شوید پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی بیانو جنازه بکڑا اگو بی بلک کوٹا کیو نو عائشہ رضی اللہ عنہ وی چی منگ ناسو دقا انتظار کیو چی سب کی نو ما علمنا بی دفن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منگ تا پتمو لگی دی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاک کرد حتى سمعنا صوت المساحي من قوي دلي كشي ودلي بيلشو آواز وارد من آخر الليل ليلة الأربعاء نوشي كلا دلي كشي ودلي بيلشي دا وازونا من وارد أو دا دشبي دا آخر دا بود شبوا و دشبي دا آخرني برخوا نوشي من تبتو ولا كده چي پیغمبر صلى الله عليه وسلم آغي خخ کرده نوحاصل دا خبری دا شو چي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا پیر ورز باقی چی کم دا دای تیره کڑی دا او دا منگل ورزی پورا تیره کڑی دا او بیاد بود پشپا بندی خکڑی شوید امام ذهبی رحمه اللہ و فائده ذکر کڑی دا او دا یادکی بسیر علام النبلاکی وی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خخیده دا عائشه رضی اللہ عنہ بکور کی بیاد آغا پا لحد که دا کپڑا آغا تا خوراول او بیا پا غبان دی جنازی دا منز بغیر دا امام نه
دا ټول د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خصائصو کې راځي. عام امتی د دینه دلیل نشي نوې چې موږ هم دا کار کوو، نه. عام امتی چې وفات شو په دمانی بدی سي غسل کی چې دنه کپڑی وشته کی پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ونه وشته شو. پیغمبر د هغه خاصیت جنازه یو امام به شاته خلک ولاړ لحد کی کپڑا چول د عام امتی لپاره نشته. عام امتی و عام مقبره کی خخی کور کی دنه به نه هاري، نو دا دغه خصائص دي. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دا لیټ شوی دی نو دا د څه د لاسه، ځکه چې یو خو د ابوبکر صدیق رضی الله عنه انتظار و چې هغه د سن حلقې نه راشي، ځکه چې هغه تلی و سن ته هغه علاقې ته، نو هغه چې کله راغی او بیا هغه خطبه وکړه ورځ خو په دې کې تقریبا تیره شوه. بیا د ابوبکر صدیق سره د بیعت مسله وه، شپه او بیا سبا له ورځ صحیح څه په دې کې تیره شوه او بیا مخې ته کار شروع شو. نو دا چې لږ لیټ شوی دا هم د دې خبرو د لاسه لیټ شوی. نو په آخره کې موږ دقه وایو چې انا لله و انا الیه راجعون، ان لله ما اخذ وله ما اعطى وكل شيء عنده باجل مسمى. څه چې لري دا هم د الله دي، او څه چې اخیستې دا هم د الله دي، او د الله په نیز د هر کار یوه نیټه ده. دا هغه نیټې نه نه څه مخکې کیږي او نه تیسې وروسته کیږي. او موږ په دې خبره باندې ګوایو او ګوایي ورکوو، یا الله تا بې ګوا کوو، انه قد بلغ الرساله وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها هالي إلا هالك. يا الله من قويك ولدي خبري جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم رسالة خبورة على سوالة دي كم أمانة ولا تاور كده وغي خبورة على سوالة دي أمتي زي بزي نسيتون كده دي أمتي بديسي تكسبين رناكي بريخو دي دي أو بديسي زمکه باندې پریخو دی دی او په دیسی سپینوالی کې پریخو دی دی چې د هغې هغه شپه چې د هغه هم رڼا ده او نه هلاک کیږي او نه تباه کیږي پای کې، مګر یو داسې انسان چې هغه په تقدیر کې هغه تباهي د هغه لیکلی شوي. نور پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټول نصیحت کړی دی او امانت یې په پوره طریقې سره رسولی دی. کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شو او په صحابه کرامو باندې هغه غم چې کوم راغلی و، بیا چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم خښ شو هغه غم ښه ډېر شو، ځکه چې ګوره یو انسان چې کله دنیا نه لاړ شي او بیا هم ستا مخې ته یي، نو ته بیا هم ګورې راګورې او ورشې مخ ولا وګورې، خو چې قبر کې کیږي نو خبره صحیح شوه، خبره بالکل ختمه شو. نو امید د دویم پیر د ملاقات که هغه هم ډېر اوږې دي او د صحابه کرامو ملاقات ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره دی یقیني دی، او که دنیا کې زموږ نه څوک ملګری څوک ورور خپلوان رانه جدا شي د هغه سره زموږ دویم پیر ملاقات بې شکی، نو په قبر کې چې کیږي نو د زړه د حالاتو نه بیا یو الله خبري. د صحابه کرامو هغه غم او حزن هغه ښه ډېر شو، ځکه حدیث کې راځي امام احمد راوړی دی انس بن مالک وایي ما رأیت یوما قط انور ولا احسن من يوم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم وابو بكر المدينه. دا غورزینه خيسته ورزما نو لیدلی، دا غورزینه پړقیدون کی ورزما بل نه لیدلی، پکم ورچی پیغمبر صلی الله عليه وسلم وابو بكر صدیق مدینه ترالو. وشهدت وفاته فما رايت يوما قط اظلم ولا اقبح من اليوم الذي توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم فيه. د دغه ورځې نه زیاته تکه توره ورځ ما بله نه ده لیدلې په کومه ورځ چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دنیا نه لاړ. یو روایت کې راځي وایي کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینې ته راننوتو اضاء منها کل شی، د مدینه ټوله رڼا شوه، د هر څه وپړقېدو. فلما کان الیوم الذي مات فيه، کومه ورځ چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دنیا نه لاړ، اظلم منها کل شی، هر څه تک تور شو، په مدینه باندې یو توره تیاره راغله. وما نفضنا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم الأيدي وإنا لفي دفنه حتى أنكرنا قلوبنا.
ويمن دي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دفن کیلی گیو اگا خاورو کیلی گیو دا غین اللہ فارغ شیئنو چی زمان دا زلونو حالات بدل شو زمان زلون آغا شان جذبنو آغا شان جوشنو آغا شان آغا خوشحالینو او دیکی شک نیشتی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پیو مجلس کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا چا سرائی دا غوی دا ایمانونو بس کیفیتی او چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تلار شی نو بیا با دا غوی دا ایمانونو سا کیفیتی او دا غوی دا زر دا جون سا کیفیتی وی منگ تزمونگ دا زرون ناشناخ کارشو حدیث کی رازی امام بخاری دا روایت روڑی دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ بارکی وی کل چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شو نو فاطمہ رضی اللہ عنہ وی اللہ اکبر وی چی کل خخ کو او فاطمی تیوی چی اوسا پلار چی دے اگا من خخ کردے وی اگی آوازو کو یا ابتا اے پلارا اجاب ربن دعا کم رب چول دعوت ورکڑا وگی قبول کو یا ابتا جنت الفردوس مأوا اے پلاروی جنت الفردوس زیشو یا ابتا الى جبریل ننعا اے پلاروی جبریل لخبر ورکی داگا غملگری لخبر ورکی چا غملگری نور دنیا کی نشتی زکر چی جبریل علیہ السلام و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی دی دنیا تم دک وحی دا پار راتو نو یا غل زی اغل دا خبر ورکی اغت لاسنیوو کی اغت تعزیتو کی چا غملگری نور پا دنیا کی نشتی انس ابن مالکوی فلما دفن صلی اللہ علیہ وسلم کل چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خخ کڑی شو اوی منگو اپس رالو وی فاطمی زولی دم وی ماتوی چی یا انس اے انسا اطابت انفسکم ان تحثو علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم التراب ستاسو نفسونو تاسو لسنگ اجازت درکو چی با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مخاور وارولا او دا یقینی خبر دا دیر اگرانی چی و انسان صرف پا خپل خپل باندے خاور آڑی نو بیام سخیال لے چی و انسان لیگی پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باندے خاور آڑی دا یو گران مرحلہ یو گران وقت نو فاطمی تا پوسکوی انسا تاسو لستاسو دی زونو دی نفسونو سنگ اجازت درکو چیز ما با پلار بندیم خور وارولا او داگی مطلب دانو چی ردیکو پا وی بندی خدا خبر عادتی خلق دا غم دلاسکی چی سنگ تا پا بندی خور وارولا حدیث کی در عزیب و مسلم دا حدیث روڑه دی انا سب دماری کوی وی کل چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفاد شو داگی نیو سو رزی بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ عمر توی وی عمرہ انطلق بنا الى ام ايمن زيتي زوب ام ايمن بسي نزورها زيارت بوكوي بينو كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزورها زيتي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بدا ام ايمن خوالة ترى تو وقت بوقت ويمنغا دوانا چكلا دا دوانا چكلا ورلو ابو بكر وعمر رضي الله عنهما فلما انتهينا اليها بكت وی کل چی دا دوان التورسیدو ام ایمن پا جڑاشوا ندوان ورتوی ما یوبکی کی تولی جاری ما عند اللہ خیرون لی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر چی کم زیت تلے دے او کم رب خوال چی تلے دے نو دا آگا سر آگا سدی دا آگا سر آگا سدی چاک دی دنیا کی چی سید دینا غورو آگی وطوی انی لأعلم انما عند اللہ خیرون لی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما تا پتا دا چی دا اللہ سر چی سری دا پیغمبر دا پار دیر غور دی ولیکنی ابکی ان الوحی قد انقطع من السما و جارم پا دی پسی چی دا اسمان نبا نور وحی نرازی اگر تازه وحی براتل دا اگر طرف تا دا اللہ خبری براتل راتلی تازه تازه پاک وحی پسی جارم فهیجتهم على البکا فجعلا یبکیانی معاها ناگر دوانا پا جڑاشو دا ام ایمن سر نو ام ایمنم جلل ابو بکر صدیق عمر فاروق و سلم جلل رضی اللہ عنہم اجمعین حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شاعر آگا شاعری کڑی دا آگا شاعری لگا اگده دا خود آگی یو کڑی نیما آگا دا دا خود استرگو توی وجعل پدگا انسان پسی چی فجودی علیه بدموعی وأعولي لفقد الذي لا مثله الدهر يوجد وجعل باغ
انسان پسی استرگو چی زمانے کی بیتی سی سڑے نشے پیدا کی دے وما فقد الماضون مثل محمد ولا مثله حتى القيامة يفقد پخانون دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پشان سڑے ندے ہو رکھ شے او ندے را روانون ندے پشان سوکو رکھے دے شی دادا حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ شائری ہوا او دا سخت چی منترہ یادے شی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تک دا دنیا نا نو منتر دنیا ہر سخت ہر مصیبت اڑکی اخکار شی یو روایت کی دیس رازی امام ابن ماجر اوڑے دے عائشہ رضی اللہ عنہ وی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پہ دی آخری ورسی کل آگا پردو چھتا کڑا منگا کا تفصیل ذکر کڑا دس ہر منزر ٹھیمو وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پردو چھتا کڑا فَإِذَا النَّاسُ يُصَلُّونَ وَرَاءَ أَبِي بَكْرِ نو خلق بابو بکر پسی شاتا ولالو منزکو فَحَمِدَ اللَّهَ عَلَى مَا رَآ مِنْ حُسْنِ حَالِهِمْ نو دل اللہ شکر ادا کو چی دوی پا خح حالات کی دی دوی پا خدین داری کی دی ورجا ان یخلفه اللہ فیہم باللذی رآہم فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلتا دا خبر اکڑا ایوما احد من الناس اصیب من مصیبت فلیتعز بمصیبته بی عن المصیبت اللتی تصیبه بغیری فإن احد من امتی لن يصاب بمصيبة بعدي أشد عليه من مصيبتي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی کہ ہر چاہتا زمان پا دی امت کی سمو چی سم مصیبت ورسی نو دا خپل مصیبت تیرا کم کی پا دی باندی چی زمان غا مصیبت تی زان ترایات کی او زمان پا امت کی چاہتا دا دغا مصیبت نزیاد لوی مصیبت نلے رسی دلے کم مصیبت چی با زمان پا بارک دی امت ترسی پا دی خبر کی شک نشتی او یقین نشتی پا دی خبر کی شک نشتی او پا دی خبر کی شبہ نشتی دا خبر یقینی دا زرد کومی نکو چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مصیبت چی منگ تر آیات شی او دا گدہ تک چی دا دنیا نمنگ تر آیات شی نو زمنگ دا مصیبتونا زمنگ دا غمونا زمنگ دا خپل خپلوانو دا تک دا دنیا نا دا طول منگ تا معمولی خبر اخکار شی نو اللہ سبحانه و تعالی دی منگ لسبر راکی او اللہ سبحانه و تعالی دی زمنگ ملاقات دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر پا جنت الفردوس کیو کی پا دی سر زمنگ دا مبارک سلسلہ دا سیرت تا دا اختتام تورسی دا تقریباً سلور کالا یا صدا پاس سلور کالا پورشو دا دی سلسلی دا دی مبارک سلسلی چی منگ پکی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر خیستلم حات تیر کلو دا صحابہ کرامو سر او حتی الوسع ما کوشش کو او کوم با او کڑے می دے چیز ہر خبر واضح کم او پا دلیل سر بیان کم چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سکار کڑو سینو کڑے صحابہ کرامو سکیردارو او سنو دا طوری خبری بین شوی دی سد پاس سلور کالا کی او سلور کالا یا سد پاس سلور کالا یولوی جون دے یولوی عمر دے خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی سیرت بین اولو کی او پا دی سیرت اوریدو کی بلکل پا دگ باندی منگا پوشوی نیو چی منگ باندی سد پاس سلور کالا تیر شو او وجہ داو چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سیرت دم رخوک سیرت دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جون دم رخیست جون دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابہ کرام و شان او دا گوی جون دم رخیست جون چی کچر تا دا پا کلونو کلونو بیان شی نداغی نظر نتوری گی او پا غیبان دی زر نمڑی گی منگا وسم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی سیرت پسی تگیو وسم دا غید اوریدو شوق لرو وسم دا غید بینولو شوق لرو او دا طول دید پارا چی منگ دا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا نقش قدم روان شو دا طول دید پارا چی دا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا جنت کی یوزے کی دا طول دید پارا چی دا دی پیغمبر دا حوز کوثر و بمنگ تنصیب شی دا طول دید پارا چی دا دی پیغمبر سپارش منگ تنصیب شی او خوشحال شی پا دی باندی اے دا سلفیت تعقید خواندانو اے دا توحید او دا سنت تابدارو چی اللہ سبحانہ وتعالی زمان پا برخ کی دا پیغمبر تابداری را چولی دا زمان پا برخ کی قرآن و حدیث را چولی دا دا غی تابداری نن می دیو مولا خبر او ری دا چی آقا پا دی باندی خوشحالو پا یو علاقہ کی وی چی سلفیان کمزوری شوی دی او وی خوشو او وستی وی سوک بخاری روالی او وستی وی سوک ترمیزی بیان کی او وی پا مخب اکلا
ته تفسیر درسونو او کله به د حدیثو اوستی وی سوک هغه بخاری روالی اوستی سوک ترمیزی روالی اوستی سوک وی د مسلم او د ابن ماجه کتابونه روالی زم د ډیر د خوشحالی خبره ده دا کتابونه د دې پیغمبر سیرت د دې پیغمبر تابعداری د الحمدلله زمونږ په برخه کې ده د زمونږ کار دی د مرګ پوری د ساوتو پوری د زمونږ میشن دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حنین د غزا کله مال غنیمت چې تقسیمېدو نو انصارو ته یې دا ویلو وی تاسو په دې نه یې راځي چې خلک د ځان سره سره زر او سپین زر ویسي او تاسو د ځان سره پیغمبر صلی الله علیه وسلم واپس مدینې ته بوځئ نو زه تاسو ته دا وایم ولې تاسو په دې نه یې راځي چې خلک د امامانو او د مولیانو او د کتابونو او د ژبې او د عاداتو په تقلیدونو کې او په ړوند تقلیدونو کې پریوزي او تاسو د پیغمبر تابعداري کوئ او تاسو د پیغمبر حدیثونه اورئ او تاسو د پیغمبر په نقش قدم روان یئ او تاسو د پیغمبر سیرت اورئ او تاسو د صحابه کرامو سیرتونه اورئ تاسو د څلورو امامانو ادب کوئ تاسو د څلورو امامانو په نقش قدم روان یئ تاسو د ټول امت د امامانو ادب کوئ د ټول امت د امامانو ته د ادب په نظر ګورئ ولې ستاسو دا نه ده خوښه منګه خوخه ده او سل پیر هم خوخه ده زمنګه خوخه ده او دومره هم خوخه ده چې دا هغه خوخه منګه امتحاني شو بینولې چې الله زمنګ په قسمت کې دا خبره راچولې ده چې زمنګ د منبرونو نه به همیشه د الله د کتاب وازو چتیږي همیشه به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث بیانیږي همیشه به د صحابه کرامو خبره بیانیږي همیشه به د امت علما او شان بیانیږي همیشه به د بزرګانو شان بیانیږي همیشه به د سلورو امامانو نصیحتونه بیانیږي او د ابوی د دین د خدماتو خبره به کیږي د ابوی په نقش قدم به تک کیږي دا زمنګ منبرونه دي دا زمنګ خبري دي دا زمنګ درسونه دي دا زمنګ بیانونه دي بلکې دغه زمنګ ژوند دي هم دغه مرګ دي او د الله نه امید دي چې الله به په دغه باندې د قیامت په ورځ راپاسي او هم دغه پیغمبر د جنډې لاندې به الله سبحانه وتعالی موږ ودرې نو دا اوږد سفر د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سیرت سره څه د پاسه څلور کاله د ډیر لنډ موږ ته ښکار شو او ډیر لنډ موږ محسوس کو وجه دا و چې دې سیرت کې چې څوک ورننوځي نو د هغه د پاره بیا د دې نه راوته هغه ګرانی دې کې دومره خوند دی دې کې دومره لذت دی نو د سیرت د دې درس په دې اخره کې زه ټولو ملګرو ته دا زیری ورکوم چې الحمدلله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرې او د هغه سیرت دا د مرګ پورې بیانول زمونږ شان دی زمونږ میشن دی او زمونږ طریقه ده او زمونږ مقصد دی او زمونږ هدف دی باذن الله سبحانه وتعالی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سیرت اولنی برخه هغه ختم شو هغه څه کړي دي څه نه دي کړي د هغه جهادونه د هغه غزوات د هغه ناسته پاسته هر څه ټول بیان شو مکمل د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خفیدو پورې د دین بعد زما په ذهن کې یو دویمه برخه د سیرت ته چې هغه به شروع کوو ان شاء الله د رواني جمعې نه او هغه په بلې طریقې سره هغه صرف په هغې کې به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم صفات د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بعض حالات د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بعض خویونه هغه به بیانیږي لکه مثال د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه شی زیات خوښو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د چا سره ډیر محبتو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به بیمار شو سی چل به کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله خاندلی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کوم موقع کې غوسه شوی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم به نصیحت څنګه کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به یعنی چې چا نه بدل غستو په ست طریقه به غستو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بیبیانو سره څنګه ژوند تیرو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خادمانو سره څنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ملګرو سره څنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مشرانو سره څنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کشرانو سره څنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم به غب شپ څنګه لګو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به وخت څنګه تیرو په کور کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به وخت څنګه تیرو بهر پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د صحابه کرام چې بیمار شي بیماران شو دغه علاج به څنګه کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په تقریر په ست طریقه کو او دیس بیا زه دغه یو د سلسله ده الله دې مال توفیق راکړي دا کې د پوره کولو د بیانولو ان شاء الله زما د اراده ده چې د روانې جمعې نه به د سیرت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دویمه برخه شروع کیږي هغه په بلې طریقې سره لکه دا سیرت چې کوم بیان کو دا خو مکمل سیرتو چې هغه څه کړي دي او څه نه دي کړي خو هلته به صرف د پیغمبر صلی الله علیه وسلم صفات او خویونه
او کارونه او ویناګانی هغه به بیانیږي چې موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خی وپیژنو او ښه ډیرې وپیژنو او په آخره کې الله سبحانه وتعالی ته دا درخواست کو او په ډیرې عاجزۍ ته الله ته دا خبره کو چې یا الله ستا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا سیرت موږ بیان کو او یا الله ستا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا سیرت موږ واورېدو او یا الله د ډیر حد پورې په دې باندې د عمل کوشش هم کو نو یا الله د دې محنت تلاسه د دې ټک خطا عمل دراسې یا الله موږ ټول وبخه کوم ملګري چې په دې مجلسونو کې حاضر شوي دي او کمی چې د بهر نه ګوري او کمی چې اوري رب العالمین دې هغه ټول وبخي الله سبحانه وتعالی دې که دې سیرت بیانولو کې زمانه څه کوتاهي شوي زمانه څه سبقت لسانی شوي زمانه څه کمزوري خبره بیان شوي نو رب العالمین دې ما ته د هغې معافي وکړي الله سبحانه وتعالی دې موږ د پیغمبر په نقش قدم روان کړي الله سبحانه وتعالی دې د دغه پیغمبر د جنډې لاندې موږ راپاسي الله سبحانه وتعالی دې موږ ته د پیغمبر شفاعت او سفارش نصیب کړي الله دې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حوض کوثر اوبه موږ ته نصیب کړي ډیر خواږه ملګري په دې څلور نیم کالو کې زمونږ سره په دې مجلسونو کې ناسو نن هغه د تورو خاورو لاندې پراته دي رب العالمین دې په هغه ټولو باندې خپل خاص رحم وکړي خصوصا زمونږ والد صاحب محترم چې کله ما د سیرت دا درس شروع کړو نو ما ته یې دا وي زوی وي دا خو به ډېر اوږده سلسلې ډېر وخت بایلي ما یو وخت خو به ډېره دي وایي زه الله دې موږ له دومره ژوند راکړي چې پوره واورو خو الله هغوی ته نصیب نه کړه دا چې دا سلسله هغه پوره واوري نو الله سبحانه وتعالی دې د هغه په قبرونو د هغه په قبر باندې د رحمتونو باران راوورئ او دا کوم سیرت چې زه بیانوم د دین د خدمت چې زه کوم د الله د توفیق نه بعد د دک عظیم انسان تربیت دی او د هغه محنت دی نو رب العالمین دې هغه ته د دک پیغمبر صلی الله علیه وسلم شفاعت نصیب کړي الله سبحانه وتعالی دې زمونږ مشران کشران ټول وبخي الله سبحانه وتعالی دې موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دیدن نه په آخرت کې نه محرومه کړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.